دي بصي بتشرتشر تختار من بتشرتر ټول احساس روجه چی ډیر خلک وته خوشاليږي ډیر خلک وي شکرې د برکتونو د رحمتونو میاش راغله د میاش کې مونږ عبادتونو کوو د قبر د عذاب نه د فلانی دادا ډیر خلک وته تندیر اچولي نسی هم نه خو به مت تندیر اچولي نو زما خو په ډومبي ځل باندې چې په مسافرۍ کې تیروم لګیا یم تاسو خو جون دلته نو عادت شوی یې وسره تاسو خپل کور وطن نه هدیږي تاسو خپل کور روجه باندې نه هدیږي یادیږي خو مونږ چې دلته کې اتیش ټکالو نه ما ټول روجي پاتیش کالو شي جل تکي نسو اخترونه مم تقریبا ډیر دل تکي وکړل په دې وطن کې وکړل خو روجه چې کوم ځنه صرف دانه نه چې انسان لوګه تیرې لکه روجي په ذریعہ باندې مم یو تربيت کیږي چې زموږ مخې ته دنیا خوراکونه او و هر څه پراتی دي خو مونږ د الله تعالی سره یو وعده کړی د مونږ چې کنده غو وادي ځان پابند کړل او مونږ غل نه کړو په کار د چې مونږ دغه صبر دغه استقامت دا د ژوند په نورو معاملو کې مو کې په دې کې زمونږ کم تربيت کیږي او په کار د چې دغه مونږ د خپل ژوند نور معاملو کې مو کې کار دولس میاشتې پاره عملو پاره عملو کوله کا چیرې د بل خبرې ته وکیلو بل پښتون ورور ته بل انسان ته د اختلاف رائے حق ورکو چې زماري خبرې سره اختلاف کول شي او مینه خلکو لور کو خلوص خلکو لور کو تاسو